په خبر کې د جشن عید میلاد النبی صلی الله علیه و علیه وسلم مرکزی جلوس د میلاد چوک نه روان شوی دی. د جلوس مشر د ادارې تبلیغ الاسلام مشر سید ظاهر علی شاه کوي. جلوس کې پلوش میر کې خلک شامل دي. په دې اکله نور تفصیل اخلو د خپل همکار محمد ارشاد نه. جی محمد ارشاد صاحب، څه تفصیلات دي؟ جی بالکل، نن په پېښور کې په خاص توګه باندې د جشن عید میلاد النبی صلی الله علیه وسلم منظر لپاره خصوصي چې کوم نو اهتمام شوی دی، د اداره تبلیغ الاسلام لخوا چې کوم د پېښور مرکزی جلوس وي هغه برآمد شوی دی. هغه په لږ ساعت کې روانېږي دغه میلاد چوک نه. دا وخت په میلاد چوک کې چې کوم د اداره تبلیغ الاسلام مشران دي، هغې ټول موجود دي. دغه چې کوم ابتدایي دعا ده، د هغې سره دغه جلوس لږ ساعت کې شروع کېدو والا دی. دغه جلوس چې کوم دی، د مختلفو چې کوم د هغې لارې دي، په هغې به تیریږي. اشنغرۍ ته به ځي، چوک شادي پیر ته، دغه شانتي سبزی منډی، بازارې مسګره، او په اخر کې بیا دغه جلوس چې کوم دی نو هغه به په قصهخانۍ کې د اختتامي دعا سره چې کوم دی نو هغه سرته رسي. که موږ وکتل په دغه جلوس کې د پېښور نه د مختلفو ځایونو نه په ګڼ شمېر کې عاشقان مصطفی صلی الله علیه وسلم راغلي دي، دلته موجود دي، او په پیغمبر اسلام صلی الله علیه وسلم باندې درود و سلام چې کوم دی نو هغه وایي. او دغه سلسله چې کوم دی نو هغه روانه ده. ځای په ځای که موږ وګورو نو په دغه لارو کې سټیجونه لګېدلي دي، پای کې هم ځوانان موجود دي، ناتوانان دي، پای کې هم پیغمبر اسلام صلی الله علیه وسلم ته د عقیدت پیروزنی چې کوم دی نو هغه وړاندې کیږي. دغه ټول مشران چې کوم دي هغه دا وخت په میلاد چوک کې موجود دي، او لږ ساعت کې دغه جلوس چې کوم دی نو په باقاعده توګه به روانېږي. او دغه چې کوم د هغې مختلفې لارې دي، د هغې تیرېدروسته به په قصهخانۍ کې سرته رسي. که سیکیورټي خبره کوو، ډېر سخت اقدامات شوي دي، د زر نه سوا پولیس اهلکاران د ټرافیک لپاره او د دغه جلوس د سیکیورټي لپاره هغه تعینات کړی شوي دي. او دغه چې کوم څوک هم په دغه جلوس کې شرکت کوي نو هغې باقاعده جامه تلاشي کېږي، د هغې نه پس دغه راځي. دغه جلوس چې کوم دی لږ ساعت کې روانېدو والا دی، او په قصهخانۍ کې به دغه سرته رسي.